السلام علیکم زما د قدر وړ او محترم افغانانو. په دنیا کې کفار او منافقین د مسلمانانو ترقی نشي زغملی. د مسلمانانو لپاره د قسمه قسم تکلیفونو لارې چارې لټوي او په هغې کې شپه ورځ بوخت وي. همیشه په دې باندې کار کوي څنګه یو مسلمان ته تکلیف ورسوي. دا لرې نه ده چې الله رب العزت د ځینو ګناهونو عذاب په دنیا کې حتما انسانان ته ورکوي. زموږ د څنګ همسایه زموږ د اسلامي نظام پر اتاک دوی زموږ سره یو عجیب سلوک شروع کړی دی چې هیڅ د یو مسلمان سره نه ښایي. همیشه زموږ په مظلوم ملت باندې په بارډرونو کې همدارنګه په هاخوا پښتنو باندې ظلمونه او وحشتونه کوي، د دې په خاطر چې د دوی هغه پلار خوشحاله کړي، یعنی امریکا. الله رب العزت عزت او ذلت ورکوونکی دی. تاسو ته به الله رب العزت دومره د ضلالت ژوند درکړي چې لکه څنګه چې اوس څومره قرضدار یې د دې نه به سل چند انشاءالله قرضداره شئ. همدا مجاهدین، همدا افغانان د داسې نړیوالو امپراتورانو د شکست باعث وګرځېدو چې تاسو ورته هیڅ هم نه ښکارئ. ولې تاسو زموږ همسایه یاست، هر وخت مو تاسو ته لاس ته رسیږي او هر وخت ستاسو هر وګړی د ګریوان نه نیوی شو. زموږ مظلوم ملت افغانان، زنانه، ماشومان، سپینګیري تاسو په زندانونو کې اچولي. دا د دې په خاطر باندې چې دلته په موږ باندې بوج راولئ او زموږ په حکومت باندې بوج راولي. هیڅ کله هم دا ستاسو دا شوم اهداف دلته نشي کامیابېدی. ستاسو هدف او میشن همیشه د کفارو خوشحالي او زموږ د مسلمانانو خفګان دی. افغانانو تاسو سره دا ویډیو زه شریکوم په الله یقینو کې چې مسلمان وي د زړه نه به ورته وینې څاڅي. پاکستان علما همدارنګه ډیزلي صاحب چې زموږ د افغانانو دغه تکلیفونه، مشقات او دغسې عذابونه ویني، ولې یوه ورځ د خپل دولت ته ونه ویل چې د الله په خاطر دا څه کوئ؟ ولې دو همیشه د یو څو روپۍ په مقابل کې چې د دو هلته عزت او وظیفه خرابیږي او د دو هغه کشوپش خرابیږي، د مسلمانانو په هغه مشکلاتو باندې سترګې پټوي. څوک چې د پاکستان علماو ته چې په حقیقت سترګې پټوي او په مسلمان باندې زړه نه خفه کیږي، هغې ته زندقان ویل کیږي. دا د دې په خاطر چې رسول الله مبارک وایي چې مسلمان د مسلمان ورور دی. همداسې الله تعالی وایي چې مسلمان د مسلمان ورور دی. نن زما مسلمان بچی، زنانه په زندان کې پراته ده، د مذهب راته دومره ګیره پرېښې غټه لونګۍ تړلې ده، وایي زه عالم یم، قسم په خدای ستانه بېغیرت او نجس ولا قبلي. تا هغه بېغیرت او تالي څټی چې همیشه د پیسو په مقابل کې تا ایمان خرڅ کړی او انشاءالله ډېر زر به الله رب العزت په دنیا چې څنګه ذلیل هر سړی ستا دا نجسه څهره په څپلکو باندې ولي او انشاءالله ستا په قبر کې به هم همداسې ضلالت ژوند وي. زما افغان وروره، موږ له تاسو سره یو او همیشه موږ هغه څه غواړو چې د دې وطن او د دې ولس په خیر وي. موږ د ځینو افغانانو نه تنګ راغلي چې همیشه د دې خپل ملک لپاره هیڅ وفادار نه دي پاتې شوي او همیشه د دې ملک د اوچتوالي هیڅ فکر او هغه ورسره نه وي. که په اروپا کې، امریکا کې، اندسې اسیا کې، په هر ملک کې چې که چیرې د خپل ملک او د ولس لپاره وفادار پاتې نه شوي، لرې نه ده چې دا دښمنان د نور هم وغورځوي او حتی د دې ځمکې نه دې وشړي. دا هغه ځمکه ده چې په سلګونو کلونو دښمنان په دې باندې کار کوي چې څنګه کولی شو دا تر کنټرول لاندې راولو. ولې زموږ اندغه ملنګان افغانان د داسې دښمنانو د پلانونو لپاره په میدان ولاړ دی. دا نجس همسایه چې همیشه زموږ افغانان تر نه په تنګ راغلي دي، افغانان به یو وخت وویني چې ستاسو نه د هرې لحظې او د هرې معاملې پوښتنه وکړي. زموږ افغانان د پخوا په شان خورا هوښیار شوي دي، هیڅ کله هم ستاسو په دا بېغیرت او نجسو چهرې نور نه غولېږي. اوس د اخوا پښتنو نه غواړو چې په خپلو ورونو خویندو باندې غیرت وکړي او د دو حق وغواړئ. دا په بېځایه پرلتونو باندې څه نه جوړېږي. مسلمانانو همدارنګه افغانانو د اتفاق او اتحاد یو ورورولۍ لاس یو بل ته ورکوي. همدا دشمن پر موږ او تاسو هغه وخت کامیابېدی شي چې موږ او تاسو سره په ډلو وویشي او بې اتفاقه مو کړي. الله رب العزت تاسو ته د عزت ژوند درکړي. السلام علیکم ورحمت الله.